سلامونه نیکی هلی افغانان ورونو زما زوړ پیج کم شو هغه دومره رپورٹ شوه دی ویو نخې خلکو ته نخ کاری ډیر مرګوړه ته ټلیفون نو کوچ ستا ویډیو یا دغه مونږ ته نه راځي نو نوې پیج مې دا جوړ کو باچا کاموال افیشل چې یو طرف ته د احمد شاه ابدالي عکس لګېدلې بل طرف ته د پخره افغان باچا خان بابا عکس لګېدلې و د میاس کې زما عکس دی نو مهرباني وکړئ دا ویډیو زیاته شیر کړئ مرګړو سره چې زما پیج لایک کړئ شیر کړئ فالو کړئ چې د خپل مبارزه یا خپل دغه ته دوام ورکړم که چې دا صحیح وي خو زما مبارزه صحیح وي د حق وي او سپکی وي شیر کړئ که نه سپکی نه وي نو بالکل مه شیر کوئ یو ځل د مبارزه د خلکو دپاره کوم چې تاسې زما ویډیوګانې وګورئ تاسې زما لایفونه وګورئ نو په زوړ پیج کې نه زما لایف ښکاري نه زما ویډیو ښکاري ډېر ملګري راته ټلیفونونه وکړ چې مونږ ته ستا ویډیو نه راځي رپورټونه پرې ډېر شوي دومره رپورټونه پرې شوي د بډا بیرې بسې ته جوړ کړی دی چې صاحب مهربانه د نوې اډې نه بډا بیرې ته څلور ساعتو کې رسېږي نو هیله کوم چې دغه نوی پیج لایک کړئ او شیر کړئ او ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ چې د خپل لایف او خپل ویډیوګانې ته دوام ورکړم ځکه دا د ولس لپاره زه دا مبارزه کوم چې ولس تاسې ما سره ناستئ زه سم نشم کولی په ځان توانې نو هیله ده چې په جمعه نیمه کې تاسې ما سره 15-20 زره ملګري غاړه شئ او دا ملګرو سره چې په هر طریقه کېږي دا نوی پیج زما لایک کړئ ډېره مننه بیدنه الله هم سپارمه زنده باد لر او بر یو افغان.